یو نظریه بلم شته دغه کې دا وای وسته د بوتن اجکشن فراکشن کم یو مثلا یو شل فیصد اجکشن فراکشن ولري اتیا فیصد وینه پاتې سی د غلی فلیپ دی او بو کې ډیر حرکت هم نشي کول په دې او بخې په دې وینه کې سه ځان ډیر خلاص کی کنه جوف ډک دا یو څه ډک دا هغه وخت کې ځان خلاصول هم نشي دی بل نظریه ده خو تر ټیرو هغه مهمه نظریه ده داسې دغه ستروک ولیم سی کم سی دی جنا حجم کم تیر شي بیت سی وزن تر ازیه دغه کم حجم راځي کم حجم سره غي دغه کم حجم بدی لفلیتونه تیریږي کم حجم تم دغه مرلار ور کیسم دغه مر تیر شي دلته په لفلیتونه باندې فشار دغه مر کم یم دغه مر کم تیریږي ترینه او بل دا سی بوتین سی دایلیت سی د فاصله زیاتیږي نو منګو تاسو کولای شو دغه په ام موډ کې وګورو یعنی په دا کار ای پی اس سی ده دا منګو تاسو په پاراسترن لانګ اکسس کې زیاتره د سکو سی دا خط دسی د دې لیفلیټونو په ټپ باندې وراچو په دې څوکه باندې د لیفلیټونو په دې سمنګو تاسو د دې لیفلیټونو حرکت اعظمي حرکت خو دا څوکه لري کنه او که خط د دلته واچو په دې ملکه د خاصه حرکت نه کوي د خو سپټم ته نن نږدې کیږي کنه خو دا څوکه نږدې کیږي دلته داسې خلاصي کی نو منګو تاسو د ای نقطه سی ګورو د سپټم سره باید د څوکه یو ګورو سی څومره نږدې سوي دلته نو دلته کوشش کیږي چې دا خط د سی واچول سی د لیفلیټ په څوکه باندې ولګيږي بیا کچیر دا مشکلې بیا موږ تاسو کولای شو چې دغه کار د ایموټ نه پرته موکو مثلا ایموټ خط تم بیخ نه دا چولې دغه لیفلیټ دا څه خلاصه د لیفلیټ دا څه خلاصه د اعظمي خلاصې د لیو ګورو سی د دې نقطې نه تر دې نقطې باندې پورې دغه بی موټ کې دغه فاصله اندازه کوسی څومره لیفلیټونه سره خلاصې وي دي دغه د مایترال بل درسو اوس براسو دی اورتا تا سه اورتیک والف لفلیتونه په ستینوس کې او په لو کاردیک اوتپوت کې څه تغیرات خي په ایمور کې نارمل به یو ځلی رسم کوسی نارمل سره کم دی نارمال حالت کې دیاستول کې د لیفلیټونو سره تړل سي وي دا انټیرور دی پوسټیرور یا دا رائټ کورنر دی دا ا کورنر کاسپ ته په دې باندې سه منګو تاسو د ایم موډ خط واچو دلته سه لیفلیټونو سره تړل سي وي خو دوړه به داسې تړلې سره سه کله لیفلیټونو خلاصيږي د لیفلیټ به پورته خلاصي د حقیقته دا به د سه ولر سي دا به د سه ولر سي د سیستول په وخت کې داسې خلاصول سره د سیستول په وخت کې د همدې خلاص پاتې کیږي سترغه د وینه سي د دیج نه وځي شریان ته غورځي همدې خلاص پریدي نه را پریدي سي د سر روان دي شي د همدې خلاص پاتې کیږي او بیا ورسته سي سیستول ختم سي د لیفلیټ به د سر راټول شي د لیفلیټ به د سر راټول شي د لیفلیټونه به سره وتړل سي په دیاستول وخت کې به همداسې تړلې سره پاتې دا نورمال حالت ده د سیستول صفه سي ډېره لنډه صفه ده هغه ډېر مقدار وینه سي په دیاستول څو مرحلې لري نو په هغه څو مرحلو کې ډېر ټایم وو په هغې وخت کې سي غورځي ډېر تغیرات راتله که نه د وزای نه وینه اول ډېره راتلله بیا ورو ورو لیفلیټونه تړل کېدل بیا راتله وینه سیستول ډیر لنډه مرحله ده هغه ټوله وینه سي د وزن بوتین ته په دیاستول کې راغله د په یو سیستول کې به د دیج نه وځي ډیر لنډه موده ده نو په دغه وخت کې د لنډ وخت کې د لیفلیټونو ته اجازه نه ورکې سي دره ټول شي سره نو د لیفلیټونه د سیستول په شروع کې په ختم کې دغه سي خلاص په یو اندازه خلاص پاتې کیږي سیستول ختم سي برته سره تړل کیږي کچیر دغه بوتین ضعیفي په دې معنی سه اجکشن فراکشن ټیټي ستروک والیوم د کمی په ټیټ ستروک والیوم کې بوتین مثلا سی سیستول کوي لکه مخکې سی ویلې سه اجکشن فراکشن کې شپږ سی سی وتلله او بیا سه شل سی سی وینه په یو اجکشن کې شریان ته غورځیدله او دا بوتین د سی وبولې سه بوتین ډیر دایلیت سوی دی او دایلیتد کاردومې پتی مریض ده داسې یو ډیر لوی بوتین ده بوتین سیستول ډیر خراب شوی دی داسې لږ مقدار وینه د دیج نه ځي وځي اوس نو اول کې د لیفلیټونه مثلا خلاص
لفلیتونه سه خلاصو دلتا نور قوات نشته د بوتنسي نور وینه پس ورټیلک دلتا سه حجم کمسه د لفلیتونه مثلا اول کې خلاصو د وینه راغله دلتا پس نور حجم نشته ده سه نشته د غلیفلیتونه ورورو بیرته راټولي کی سره دا به د سره ټول سي دا به د سره ټول سي سیستول به ختم سي بس ختم وسنو د سیستول په اول کې لفلیتونه سره خلاصي ول دومره فاصله ولا مثلا د سیو بولیس دغه 10 ملي متره فاصله ولا د سیستول په اخر کې څه فاصله اندازه کوي کې دې شي دغه 10 ملي متره دا فاصله او دا فاصله سره تفاوت کوي نو دغه سه منظره مثلثي شکل منظره کچیر ولیدل سی په اورتیک والف کې دا د لو کاردیک اوټپوت نه خړه د ټیټ ستروک والیوم یا ټیټ ایجکشن فراکشن نه خړه سی د لیفلیتونو ورورو سره بیرته وتړل سی کچیر دغه اورتیک والف ستینوزي مثلا د لیفلیتونو ډیر زخیم زخیمی سرسام خلاص نسی دا لیفلیتونه سه سرسام نخلاصیگی اول خو په ام موټ کې مونږ تاسو د لیفلیتونه هم د زخیم زخیم ګورو دا سه بل سه نارمل حالت کې ډیر خلاصیدل اوس کم خلاصیگی دا لیفلیتونه به سره ډیر کم خلاصی د اورتیک ستینوز منظره دا سه راځي دلته د لیفلیتونو ټکنیسمم ډیری او لیفلیت سیپریشن به کمی اورتیک والف لیفلیت سیپریشن سیپریشن یعنی بیلیدلی سره کنه اورتیک والف لیفلیت سیپریشن به کمی مونږ تاسو سه دغه اندازه اخلو دا به کمی نورمال اندازه کې حالت کې دغه لیفلیت له دې لیفلیت نه د 15 میلی متر نه ډیر سره بیلیږي دا فاصله سره ډیری په اورتیک ستینوس کې دا فاصله ډیریږي دا که د 11 ملي متر نه کم شي زیاتره وای کېدای شي یو سیویر اورتیک ستینوس بی دا یو نه خد البته سپه دا کې ښکاری په ستینوس کې یو شی بل سی په ام موټ کې رسمیږي هغه میډ سیستالیک کلوزر ده میډ سیستالیک کلوزر څه ده اغه زیاتر په هایپرټروفیک ابستراکټیو کاردیومیوپاتي کې رامنځته کیږي مثلا دلته و بولی سي د غاسپټوم د سډیر زخامت ډیر زیات د مریض هایپرټروفیک کاردیومیوپاتي ده د اوت فلو ټراک کې سپټوم ډیر زخم شوی ده سډیر زخم شوی ده کله سي دغه وینه له دې ځای تیریږي دغه ځای خو تنګ ده اوس دا ځای تنګ ده دلته وینه سرعت اخلي وینه سي سرعت واخیسته دا د اورتیک والف لیفلیتونه دي خلاص سره دا سه خلاص پاتې سول دلته سي دا وینه سرعت واخیسته دا بوتن خو سي د کنټراکشن کوي دا جدارونه سد نزدیکیږي دلته دا ځای تنګ سم وینچوري افیکټ وینچوري افیکټ چی شته وای هغه دته وای وای هر شی ډیر سرعت ولري په سرعت سره له یو ځای تیریږي اتر خپل شیان سی دی هر شی سی ځان پسې کشي او داسې وبولې سی یو موټر ده په سرک باندې ډیر تیز روان ده د سرک څنګه ته پلاستیکونه خاصو خاشاکو دار شي پراته دي دا موټر څه په سرعت له دې ځای نه تیریږي دا پلاستیکونه د شین په موټر پسې ورمنډي وکی دا په موټر پسې حرکت کوي یا که انسان رواني انسان په منډو کوي ځان پسې کنه ځان پسې کشي نو د دې وینچوري افیکټ وي څه کله سرعت دلته ډیر څه د دې شاته چی شي دي د انټي رول لیفلیټ د مایترال ده د دې هغه خور د تندنی په پیلر مثال دي دا په ځان پسې را کشي نورمال حالت کې خود دا تړلې دي سه د دې ځان پسې کش کو د لیفلیټ راځي داسې دا ساعت تړل کیږي دا ساعت سه وتړل سوله نو دلته وینه
جریان قطع کیږي وینې جریان سره کم سه دلته لفلیتونه د اورتیک والو لفلیتونه بیرته سره تړل کیږي داسې نږدې تړل کیدلو ته د لفلیت چې بیرته خپل ځای ته راغی د لفلیتونه بیرته خلاصیږي او سیستول ختمیږي دا په میټ سیستول کې یو بندش ده دې ته میټ سیستولیک کلوژر وایي چې په وسط د سیستول کې دا سره تړل کیږي دا د اورتیک والف حرکاتول په ام موډ کې د مترا د تراکس لیفلیت حرکات هم دغه سیدی لکه د مترال سیدی سی کستینوس پیدا کی که پرولاپس پیدا کی هم هغه سی حرکات خي د پلمونری والف حرکات سره کم دي پلمونری والف خو موږ تاسو یوازې دلته په پاراسترنال شارت اکسس اورتیک لیول کې ګورو دلته سه کله لیفلیتونه سره تړلی په دیاستول کې حرکت د لیفلیت کې چیرې موږ تاسو خط دلته په باندې واچو ام موډ خط دلته په باندې واچو نو دا لیفلیتونه به دا سره تړلی د سیستول په اخر د دیاستول په اخر کې کله چې وزن تقلص کوي مثلا په ایرلی فیلینګ کې خو یو مقدار وینه په خپل رضایت باندې ولاړل دلته راټول شول دا خو یو مقدار وینه اثر اغله په نظر تفاوت د فشار ته د اوزین بوتین تر اغله په اخر د دیاستول کې اوزین تقلص کوي یو مقدار وینه په زور ور داخلي یعنی دلته نور دومره کنجشنز ته د فشار او د فشار سره تقریبا مساوي سوي دي اوس یو مقدار وینه دلته په زور ور داخلي دلته سي په زور ور داخل کړ د لیفلیت له کته راځي دا سي فکر وکړي سي یو بوجه هم نیولې ده بوس پکې ډکوي یا مالوچ دی یو بوس دی یو شی دی پکې ډکوي یو مقدار بوس خو په دې بوجه کې په خپل ځایږي کچېر غوړې ډیر پکې ځای کوي نو دلته باندې نور اچوي پکې به په لغته باندې تخته کوي سه تخته کوي د بوجه لاندینی برخه سیدلک کته زور کوي لک کته راځي نو دلته د غلیفلیت بلک کته راسي مثلا که دلته فشار په باندې دي سي د لیفلیت بل شریان خاطر د سین هنه وکي داسه دیاستول به ختم سي سیستول به شروع سي سیستول سي شروع سي سیستول ده لیفلیت به خلاص پاتې سي بیرته به وتړل سي سیستول سي ختم سي دغه نورماله موجوده دي پلمونری والف سي په ختم دي دیاستول کې دلته یو ای موجه لري دی هغه دی اټرل کنټراکشن دی وینې نسې کوم وینې راځي د لیفلیت خوځي د دې لیفلیت خوځیدلو حرکت ده بیا سیستول کې خلاصيږي او په سیستول څخه ختمیږي د صاف شکل باندې بیرته تړل کیږي سره د نورمال موجه ده کچېرې د سیو بولیسي مریض پلمونری هایپرټنشن ولري دلته فشار په دې شریان کې ډیر زیات دی دلته فشار ډیر زیات ده دلته فشار ډیر زیات دی څومره چې دلته فشار ډیریږي غومره په بوتن کې فشار ډیریږي نورمال حالت کې د دې سیستول مساوي د دې سیستول ده د بوتن سیستول نو دلته فشار جګو دلته فشار جګ ده اوس اوزینه بوتن ته وینځي یو مقدار نظر تفاوت د فشار ته خوراغ لاله په اخر د دیاستول کې سکل اوزین تقلص کوي لکه په خوا غوند نه ده دلته سي د بوتين سيستول فشار جيغو خو دياستول مر سره جيږي اوس مثلا د سي نورمال حالت کې د بوتين دياستوليك فشار سي ده رائټ وينتريکال هغه د 12 سونه کم ده او سيستوليك د 15 سونه کم ده کچیر د فشار شپته اویا کیږي نو دا خو د سي نه د سي دياستوليك فشار به په 15 شپګو کی د دې استوریک فشار هم شلو 15 ته دم جګیږي نو دا فشار سي جکس اوس اوزن سي تقلص کوي ډېر وینه دلته نسی غورځولای دومره نسی غورځولای چې د لیفلیت سره ټیل کې دی خواته نو د امدی لپاره په پلمونری هایپرټنشن کې ای موجه یا اټس نشته ده او یا ډېر کوچنی دی یا مثلا د سیلک حرکت شې دولري یا ډېر کوچنی ده او یا هیڅ نه سره نو یا هیڅ نشته ده یا ډیره کوچنۍ ده لیفلیتونه خلاصول سیستول شروع سه لیفلیتونه خلاصو لیفلیتونه سه خلاصول دلته په شریان کې فشار دومره ډیر ده سه
دا لیفلیتونه بیرته ورټولې دا لیفلیت بیرته ورټولې دلته د همدې موجب جای به رسم کو دا لیفلیت ای موجه خو له منځه ولاړه لیفلیتونه خلاص ول دلته سیستول دلته وینه راغله ته فشار ډیر زیات دا لیفلیتونه بیرته ورټولې دا لیفلیتونه خلاص ویل بیرته ورټولې داسې بوتان سه خپل دویم زور استعمالی اخری قوت خپل استعمالی د لیفلیتونه بیرته سره خلاصي بیرته سره خلاصي او سیستول خلاصي کی په ورو ورو د لیفلیتونه سره بیرته تړل کیږي وسنه د پلمونری اپارتنشن کې دوه تغیر راغله یو داسې یو دا ای موجه یا لمنځه ولاړه او یا ډیره کوچنۍ رسمه سوله او په وسط د سیستول کې دلته میډ سیستالیک کلوجر منځته راغی دلته لیفلیتونه بیرته سره وتړل سول بیا خلاص سول بیا بیرته سره سیستول ختم سده د عمده تغیرات دي پلمونری اپارتنشن سي په پلمونری والف کې رامنځته کیږي دغه موجه د پلمونری اپارتنشن سي څنګه رامنځته کیږي نو د نورماله حالت ده مثلا ای موجه ده بیا سیستول ده د انفندیبولر ابستراکشن ده په انفندیبولر ابستراکشن مطلب دا ده چې د رایټ وینټریکل اوت فلو کې دغه قسمت کې دلته یو ستینوزي مثلا تزایق دلته ستینوزو دغه کومه وینه سي د دې جن تیریږي خو ډیره په سرعت به تیر سي څه په سرعت سره تیر سول نو دغه لیفلیتونه په اهتزاز راولي ګورې د سیستول په حالت کې داسې په اهتزازي حالت کې راغلي دي په دې شکل او د پلمونری ستینوز په حالت کې دلته خودلی دي چې دا د لیفلیتونو حرکات څنګه سره زخیم دي او څنګه بندیږي او په کوم حالت کې چې پلمونری آرتري دایلی کې مثلا دغه پلمونر دایلی کې نورمال حالت کې د لیفلیت خلاصي کې د دیوال ته تکیږي د بل دی دیوال ته داس خپل جدارو ته تکیږي سدا شریان ډیر دایلی شي نو د لیفلیتونه داس په منځ کې پاتې کیږي د مایع په منځ کې پاتې کیږي د وینې په منځ کې پاتې کیږي بیا هم دغه شي یو اهتزازي شکل غوره کوي البته په پلمونری ستینوز کې دلته د ای موجه خودلې دسې عمیقه ده هغه د دې لپاره سي په پلمونری ستینوز کې دلته فشار جيږي دلته په شریان کې فشار ټیټي دلته لږ حرکت سره هم دلته لیفلیتونه کوشش کوي سي د ټیټ فشار جي خواته ځان ور بیجی کی خو البته هغه موجه نه رسمیږي دومره د ای موجه دومره عمیقه نه رسمیږي هغه د دې لپاره سي دغه د لیفلیتونو حرکت کمی او زیاتره یو ټیکنس لري بیا د خواته نشرات لري بیا بل داسې په پلمونری ستینوز کې د فشار پر رایټ وینټریکل کې بیا جيږي لکه حالت چې په پلمونری اپارتنشن کې دا موجه نه رسمې دلته دلته دا موجه مشکله ده چې بیا رسمه سي نو د ایم موټ در سم دغه مرو ان شاء الله سي چې پاتې نه دي ټول په ایم موټ کې موږ تاسو حرکتو ولیدل پرولاپس هم ولید مایترال ستینوز هم ولید فلاترنګ د اورتیک ریګورجیټیشن لواجه لوکار دی اکاوت پوتو اورتیک ستینوز پلمونری اپارتنشن دغه ټول مرزونه سي دي د لوکار دک اوت پټ کې سي موږ 2.2 سپټم سپریشن ګورو ای پی سیس ګورو دا ټول سي دي نور طریقې لري سي په غیبه موږ تاسو تشخیص کړل سي مثلا د ایجکشن فراکشن لپاره د لیف انټرکل سیستالیک فنکشن لپاره موږ تاسو ستروک والیوم هم تعین ولې سوال ته ایجکشن فراکشن تعین ولې سو نور میتودونه هم شته ایموټ مرسته کوونکې میتود ده قطعی میتود نه ده مثلا پرولاپس موږ تاسو په بی موډ کې به تشخیص کو ایم موډ یو مرسته کوونکې دی یعنی اتمی نه ده چې په ایم موډ کې موږ تاسو یو شی تشخیص کړلای شو دغه د ای پی اس اس یو استثناء را په یاد سول بیا په والبولر کې به بیا به یا په سیستالیک فنکشن کې به بیا په باندې وګګو نو دلته خو موږ تاسو ویلې چې دغه لیفلیټ څومره خلاصيږي د سپټم سره فاصله څومره ده دا فاصله موږ غوته سنجولې دي چې نتر دي پوره اوس نو ځینې وخت د سیسی مثلا دغه قسمت کې انفرکشن را مې سس
دغه قسمت انوریزم وک دا برخه شاته ولاړه سی شاته ولاړه وسنو د بوتن نور سیستول خو بخی خو تنه دا برخه به د جسر فاصله ولري دا خو یو استثناء شوله یا دا د سی ام دغه قسمت زخامت لري لکه مخیم سی ایپرتروفی کاردیومیوپاتی کی دا جې ویلې لیفینترکل اوت فلوتراکت ابستراکشن کې دا جې به زخامت ډیری دی خو ته به بوتن سیستول خرابې نو دا خو بیا ډیر نږدې کیږي دا خو یو بل باندې لګیږي نو دلته به سیستول خرابې خو دا به نږدې دلته دا حالت ده مثلا یا دا سیالت سی سپتم کې هیڅ خبره نه وي دا سپتم جوړ نه دا خپله مایترال ستینوز لري مایترال ستینوز لري ډیر نه خلاصیږي فقط دومره خلاصیږي دا فاصله خو بیا ډیره سوله نو دغه حالاتو کې چې د مایترال لیفلیتونو حرکات د بل مرض له وجې نه ضعیفه کیږي او یا دا داسې دغه سپتوم کې کوم مشکل یا پرتروفي ډیره ولري په دغه برخه کې یا انفرکشن ولري بیا دغه ای پی سی سی ده بیا دومره ارزښت نه لري دغه و د ایموټ درس